السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن چې مشتوس کوم ټاپک دی هغه ماډیول نمبر 4 دی. امپورټنس اف پلانینګ. د پلانینګ څه اهمیت دی په یو سیفټي منیجمنت سیستم کې؟ د پلانینګ اهمیت څه دی؟ پلانینګ مینز پلان ډو چیک اکټ. دا مشتو مخکې ان شاء الله شپ په تفصیل سره مې ویلی دی په خپل ماډیول کې. تاسو ان شاء الله په دغه باندې پوه یئ، خو بیا داسې شارټ کټ یو ورو بیا هم ورباندې تیر شي. که هره چار چې کله د پلانینګ مطابق وشي ډیره مضبوطه وي، په هغه کې د غلطۍ ارتلل بنسبت ډیر کم وي، یعنی په دې کې غلطۍ چانس کم وي چې پلانینګ مطابق وشي. او بل هغه ته په چیکینګ کې په ریویو کول کې اپډیټ کول کې ډېره سونی وي. نو دا مشتو سره چې کوم پی ډي سی ایس سایکل دی، پاک سټپ 1 اسټابلیش standards for health and safety management based on risk assessment and legal requirements. چې کوم legal requirements دي یا risk assessment په بنیاد باندې د health of the safety management system establish کول په اول سټپ کې، او په دویم سټپ کې implement plans to achieve objectives and standards. بیا چې کوم مشتو سپیچیسی پالیسی کې کوم objectives وي یا کوم standards وي هغه اچیو کول د پوره چې کوم تو standard establish کړی دی یا implement کول چاته په سایډ باندې امپلیمنٹ کې دغه د پوره چې کوم ابجیکټیوز دي او کوم ټارګټس دي کوم ګولز دي هغه ته مشتوس یا کوم مشتوس میشن دا کوم مشتوس ایمز دي ایچ سی پالیسی مطابق هغه مشتوس اچیو کی. دریم سټپ کې میجر پروګرس with plans and compliance with standards. بیا هغه چې دای په سایډ باندې چیک کولی مانیټر کولی کنه چې دای د کیم مثال چې کوم سټانډرډ دی هغه مطابق مشالېږي کنه چې کوم رولز ریګولیشنز دي په باندې عمل شي کنه شي. په فور سټپ کې چې دی ریویو اگینست objectives and standards and take appropriate action. نو په فور سټپ کې چې کوم د میج پلانینګ تیار کړی وي، کوم د میشتوس مثال سټانډرډ اسټابلیش کړی وي، د objectives اچیو کول د پورا هغه سره ازدا چیک کول چې را میج د کوم سټانډرډ چې میش فالو کوي یا د کوم رولز ریګولیشنز کوم پلانینګ میج جوړ دی دا چې کوم اصل د میج مقاصد دي میج مفادات دي اته رسول د پورا هغه چیو کول د پورا هغه حاصلول د پورا دا موضوع دای کنه د څه کمای به شای په کشتا کنه کا کمای وی کې اری وی دغه د پورا بیا سړی هغه ریکمند کو پیرا کول د پورا کنه پیرا کو او کبه چیرې مثال کمای نوی په کې صحیح وي بالکل په صحیح لیول باندې راونی بیا خو اوکې دو څه خبره نه دو خو یې دغه چې کول ریویو کول د پورا دا په پیریاډیکل هنشي لکه مثال کول باچ د کنه ته ریویو کې کنه یو ټایم لاین وته اسکه هغه مطابق ته پیریاډیکلی دا ریویو کوي او دا داسه هنشي چې کوم اډیټس ته وته کا کې اډیټ ولا ته سجیشن در کو کنه چې کله دی ویل چې اډیټ از د deep examination of the management system. Audit means the deep examination of the whole management system. ټول management system چې دا کنه هغه د جانچ پړتال کو هغه یو قسم امتحان وخلی نو څه کمای به شي هغه طریقه سره سره ریویو کوي شي. باقي چې کوم د ریویو ولا میشتوس طریقه کار دی مخکې مې بیان کړی دی لکه روټین ریویو شه او درنګ ماته چې کوم د میشتوس ریویو چې کوم طریقه کار دی هغه مطابق میشتوس ریویو کولای شي. څه شته نور دغه ولا تفصیل بلغه کې هشته غا ویډیو کې وخت په بلا کې مشه په تفصیل سره دتا بیان کړی دی نو مو چې بیا دولت ایسته پاره یو کې د مر تفصیل سره بیانوي. اچھا پلانینګ ز بل فائدہ څه دو چې پلانینګ ز تو تا سمارټ ابجیکټیوز درکو سیټینګ سمارټ ابجیکټیوز تا چې کله پلانینګ مطابق اول نو تو داسې ابجیکټیوز زون تا سیټ کې چې هغه سمارټ وي. سمارټ څه مطلب اس مین سپیسیفک a clearly defined precise objectives چې داسې objectives وي چې هغه بالکل کلیر وي چې کلیر وي داس قسم objective ایم څه مطلب measurable it is possible to measure achievement of the target usually by quantifying the objectives measurable وي لکه یو جنرال خالي کمنټس وکړي چې یار میشته چې دای کنه
چکیم سیفٹی کلچر دا امپروو کوي بس سیفٹی کلچر امپروو کوي دا جنرال ورډ دی از دا میجربل نه دی او کایسته وی چې نه چې څومره اکټیویټیز دي د هر اکټیویټیز د پوره چې دا مثال 28 اکټیویټیز دي مشتوس په سایت باندې یا 30 اکټیویټیز دي یا 50 چې کوم کریټیکل اکټیویټیز دي دا ټول د پوره ریسک اسسمنت مشتا په 4 دي نو دا از به میجربل دی دا میجربل دی نو M means measurable. It is possible to measure achievement of the target usually by quantifying the objectives. And that's a target where chaga measurable we. A S M A achievable. It can be done. Like a touch kim objective tayurawe kya kim objective achieve kawale parata kim like a misal top management kai chaga das which achievable khubi kana. سپیشلی چې کوم ویدن ریسورسز وی هغه مطابق ریسورسز هم چې چو کوي خشي دا خو نوې چیز مثال دای چې کیما کا اصل کا مده ته چې وا غټه کپ نه دو اتل کپ نه دو ای واس وړي کان کې د پاپړې کارخونه دو دا ابجیکټو ګډر غاټ پارک وی استا ابجیکټو هغه د تل چې کې ملټی نېشنل کپ نه دو هغه کارخونه دی له پاپړې ولادو د برداشت کوي شي دا اچیو کولای شي نشي اچیو کولای که سم سټانډرډ دی فالو کوي شي نشي فالو کولای نو کم سے کم چې دا سوي چې اچیوبل خو وی کنه are reasonable within the time scale set in with the resources allocated. Chikim lagata kim objective de kapnai walawi chaga mata da yudaswi chikim resources vi age mutabik vi او پلس چې کوم ټایم سکیل وی کنه ټایم سکیل کې چاره په کل کې مشته دا شای په 4 دی دا 28 یا 50 ریسک اسسمنت چې دی دا ټوټل کمپلیشن ټایم ورکه چې دا په کل کې په 4 دی ټوټل چې څومره لیفټینګ ټولز دي دغه سروې دا وشي دغه چیک اپ دا وشي په څومره ټایم within 1 month or within 3 months any time scale ورکه نو هغه ریزنبل مطلب دا دی چې هغه یو ټایم سیټ وی ټایم سکیل سیټ وی او پلس چې کوم ریسورسز دي هغه د پر کوم ریسورسز په 4 دي اوه ته مهیا کې ټی مطلب time bound a deadline or time scale is set for completion of the objectives objective complete کواله پر چې کوم ټایم لاین ورکوي کوم ټایم ورکوي کوم ډیټ ورکوي کوم ډیډلاین ورکوي مطلب چې هغه پر یو ټایم وی دا څنګه چې ته خالي جنرال وای چې بس دا ریسک اسسمنت دا تیار شي یا مثال چې ټاسک انالیسس یا مطلب چې کوم انسپیکشن دي د ټولز ولا دا وشي د ټول لیفټینګ ولا خو ټایم نه وي سره چې په د پروجیکټ په اینډ پر دا وشي کا مثال په 1 منث کې دا وشي کا په 2 منث کې دا وشي یعنی یو ډیډلاین ورکه نو سمارٹ objective مطلب اس مطلب specific A مطلب measurable A مطلب achievable R مطلب reasonable اور T مطلب time bound. Any question? امیشتوس دا چې کوم ډیټا مې ورکړی دو دا د ډیفرنٹ چې کوم انویسټیګیټرز دي هغه د خپل انویسټیګیشن په بیس باندې دا تا یو ورکړی دو لکه دا فرانک برډ دا چې تاسو پکې توبه هاشتا د چې کوم ورکړی د مثال 600 نیر میسج دی بیا 30 ډیمیج اونلی او دا مطلب چې 10 مینر انجری دی او دا رنګ 1 سیریس انجری دو کنه د مقصد دا چې لکه مثال یو سیریس انجری تا چې راسه یو سیریس انجری چې شي هغه نه مخه 10 minor injuries 30 damage only or 600 near misses شوی وی کنه خو کچیره ته دا دارنګ د بلکې ساينسدان چې د هنري جدا سوي چې وا میجر انجری په صورت کې واقع کیږي چې هغه نه مخکې تقریبا 29 مینر انجری شوی وي 13 نیر مسز شوی وي دارنګ چې کې مې چې سیاپا دا وی چې 1 میجر انجری نه مخکې 7 مینر انجری شوی 189 نیر مسز شوی دارنګ دا بل چې کوم دا ټایم پیسن دا وی چې فټالیټي یا سیریس انجری نه مخکې 3 لاست ټایم او 50 فرست ایڈ او 80 ډیمیج او 400 نیر مسز دا تقریبا شي هغه نو ورسته ته دا یو فټالیټی سي خو خیر چې د ولا کیم ټراینګل تا وخت سه د مقصد دا چې دا لکه یو نه چې ورونی وی کنه وال نیر مسز وشي بیا دارنګ 30 ډیمیج وشي دارنګ 10 مینر انجری وشي بیا پوس سیریس انجری شي کنه 1 سیریس انجری شي خو اصل کې دا په دغه ول بنیاد نه دی مخبل چې کوم د غادای د انویسټیګیشن چې کوم د مخبله تجربه دو هغه خپل تجربه په بیس باندې
خپل ایکسپیرینس په بیس باندې دا ټوټل په وځي دا سره یعنی نیر میسز هانشي پتا کې تو ته ډیمیج هانشي دا رنګ مینر انجری هانشي دا ټول دا سویلا کا باکس په شکل کې نوی هار یو دا خپل ماته چې ډاکیږي کنه ډاکیږي چې اخري مثال دغه نتیجه تشته ورسي چې دا پیره کیږي دا تعداد بیا وان سیریس انجری مخه ترسي او بل مقصد دغه دی چې کاته چیرې یو سینیر سیریس انجری LTI یا ماته چې فټالیټي دا ته انویسټیګیټ کوي نو هغه نه مخکې ماته چې دا مینر انجریز یا ډیمیج اونلی یا نیر مسز چې کې مې دي 600 دا 30 او 10 دا هغه نه مخکې شوي وي کا بیا نوی پر رپورټ کې نوی شوی د مقصد دا چې دا مینجمنت سیستم چې دا نیگیټیو کلچر دا د رپورټ کړی نه دی دا شای رپورټ کړی نه دی any question risk management اول ډیفینیشنز دي دا خو الریډي مشتو شپ غا سره ویلي تفصیل سره ویلي دي او خلی واسي نظر وکسي risk the likelihood that the harm from a particular hazard is realized. Hazard means something with the potential to cause harm. Risk assessment, a formalized process of identifying hazards, assessing the risk that they generate, and then either eliminating or controlling the risk. Risk assessment tashadi, a formalized process of identifying hazards, assessing the risk that they generate, and then either eliminating or controlling the risk. So question sta risk assessment is risk assessment wile mishtuski واجه مثال څه مشته په چارو چې مشخه مخه د یو اکټیویټیز ریسک اسسمنت کې نو پتا کاس څه لیګل ریکوایرمنټس چې لکه ایل او شول اصل تاسو په بوک خلی ایل او د نور کوم ایکسترا ور اډیټ کړی دي چې دای هم ته چې دا خبره کو چې دا د یو امپلای ریسپانسیبিলিټي دو چې دای ریسک اسسمنت وکړو د یو کریټیکل اکټیویټیز ایل او کنونشن C155 کنونشن C155 بیا بیانول ته ضرورت نشته چې څه شي دي دا تاسو الریډي په ماډیول نمبر 1 کې ویلای دی آرټیکل 115 imposes a duty to ensure that a workplace is so far as reasonably practicable without risk to employees. لکه مثال نجده الفاظ په صدا الفاظ کې مشتو زدا وي چې یلو سوي چې دا یو امپلای ریسپانسیبিলিټي دو چې دای سیف ورک پلیس سیف اکوپمنټس اند سیف ټولز خپل کسون تا ورکو نو سیف پلیس سیف ورک سیف اکوپمنټس اند سیف ټولز چې دي کنه دا دای څنګه امپلایز تا ورکوي خو دغه د پر د ریسک اسسمنت کو کنه چې ریسک اسسمنت وکړو دای ته د هزار پتا ولا یا کنټرول ولا چې کیم په کنټرول ولا میجر غادي کنټرول میجرز دی هغه په امپلیمنٹ کو اچھا نو دا یو خدای چې آی ایل او وی چې مثال د یو دا شای کو دا شای چې کوغه د پر ریسک اسسمنت بیا ضروری دي ریسک اسسمنت نه بغیر د یو سیف پلیس سیف ورک پلیس سیف اکوپمنټ سیف ټولز نشي پرووایډ کولای او بل سیکشن 21 حساوا 1974 دا د برټش خپل چې کیم د غاوله دی د یونایټډ نیشنز ولا هغه خپل انټرنل وی ایجنسی دو سیفټي په برا کې نو هغه دغه شي نه کو درانګه دا کنټرول اف سبسټانسز هازارډس ټو هیلث ریګولیشن کوش چې وتوی 1999 دغه سوی دا کنټرول اف لیډ اٹ ورک ریګولیشن 1998 the construction health safety and welfare regulation 1996 the display screen equipment health and safety regulation 1992 دا څه د برټش چې مخبل د نېشنلز لکه مشتو سره کیم قانون کا آرټیکل زدا سوی دا نو مته چې دغه مطابق مشتو ستاره ریسک اسسمنت چې د یو امپلایر د پورا ضروری دي چې دای لکه سیف ورک پلیس سیف اکوپمنټس سیف ټولز ورکو نور دا ډېر په تفصیل سره په دا کې سینه دا څه قوانین دي بیا دا سلایډز ډېر زیات ویش شي کنه بل مشتو چې کیم دغه دای لکشر بیا ډېر زیات لینتی شي ویش دوشي اچھا objectives of risk assessment is risk assessment objectives چې دي اڅه شي کېدل شي څه مقصد دی ویل د مقصد یې څه دی چې مشتو risk assessment کې کنه the aim of risk assessment is to ensure that hazards are eliminated or risks minimized by the correct application of relevant standards د ریسک اسسمنت مقصد دغه دی چې کیم
چې لکه مثال یو اچار دو کنه چې په هغه اچار کې کوم هزارډ دي په چار کې کوم هزارډ دي او په باندې چې مثال کوم کنټرول میجرز دي په چار باندې چې میش کوم هزارډ دي هغه یا الیمینیټ کړي شوی دي یا ماته دای چې ریډیوس کړي شوی دي یا ماده چې په باندې انجینرینګ کنټرول سره یا اډمنسټریشن کنټرول سره تر پی پی ای پیرا چې کیمیستو هرارچی اف کنټرول هغه مطابق د دغه د ریسک مالی موال او د یغه کنټرول بنیادی مقصد دا دی د ایم اف ریسک اسسمنت از ټو انشور د ریسک اسسمنت مقصد دا دی چې دا خبره میشتوس یقیني کی that hazard are eliminated چې کوم hazard دی هغه میشتوس بالکل eliminate کړی دي or risk minimized یا چې کوم خطرات عام کم کړی دو by the correct application of relevant standard چې کوم صحیح سټانډرډ دی هغه مطابق چې کوم سټانډرډ دی امپلیمنٹ کول هغه اپلای کول بونه میش پدا کې چې کوم خطرې دي فرست اف ال میشتوس الیمینیشن دا یا می الیمینیټ کړی دي یا اکسپټیبل لیول پر میش minimize کړی دي the objectives of risk assessment are to prevent the risk assessment objective تشدي چې تشینا باچ کو death and personal injury چې په سایډ باندې کسون مړه نشي او دا سخت زخمیو نشي other types of loss incident نور چې کوم انسیډنټ دي کنه هغه نه باچ کړل شي the occurrence of breach of statute law which might lead to enforcement action and or prosecutions او بل دا چې کوم قوانین دي چې هغه په یو کمپنۍ باندې په یو ارګنایزیشن باندې چې کوم انفورسمنت اکشن یا مطلب چې دای ته کوم په عدالت کې پروسیکیوشن سزا ورکړل شي کنه یغه نه مثال چې دا سه قوانین چې کوم آئینی قوانین دي چې کوم سټیچر لاز دي چې هغه خلاف ورزي ونه شي چې دا سه چې کوم قوانین دي د ملک ولا کوم آئینی قوانین دي هغه داس خلاف ورزي ونه شي چې بیا په کمپنۍ باندې دای اکشن وکړي او دیتا سزا ملاو شي the direct and indirect costs that follow on from accidents او مطلب چې کوم د اکسیډنټ ولا ډایرکټ یا انډایرکټ کاست په شکل کې مشته نقصان راسي اغه نه بچ کړل شي دا مقصد دی criteria for suitable and sufficient risk assessments state the name and competence of the assessor چې کوم اسیسر دی هغه نوم هغه کمپیټنسي دا اول چې کنه دا مطلب چې دغه لیکل ضروری دي چې مشتوس دا ولی کی او دا مشتوس بیان کی تا چې دغه قابل دی نه دی قابل نوم نو د کیما کمپیټنسي چې دا ضروری دي identify the significant hazards and risks arising out of or connected with the work identify the significant hazards and risks arising out of or connected with the work چکیما پچار کې چکیما چار کې پاغا چار کې چکیم خطرات دي کیم significant hazards دي یا risk تو هغه مالی موال چامیشتوس مالیما کې پدریم سټپ کې identify all those persons who could be at risk میشتوس هغه کسون مالیم کې چې دایته دا کیمه په چار کې کیمه خطرات دو دا خطر کیمه هزارډ دي دا هزارډ دایته نقصان ورسوي چې چا کسون معلوم کی کسه دغه فائدہ سدو مخالفت د مخ توسته په تفصیل سره ویلي دي ځکه زې بیا په تفصیل کې نه درم کین دغه مقصد دا دی چې کسه ته هزارډ خو معلوم شول په چار کې چې دا څومره های ریسکی اکټیویټیز دو یو مقصد خدا غدا وي چې هغه مطابق ماده چې ته بیا کنټرول میجر یوسو د بل د ریسک چې کیم ته غابر کوي کنه ویلیو کیما ور کوي خو هغه مطابق ورکوي او پلس د کیم دریام لیکلای identify all those person who could be addressed هغه کسونه معلومول چې کیم دای ته مثال دا خطر نه جوړیدای شي کیم کسون چې چار کو مقصد دا ویله چې هغه کسون کا ونریبل کسون وی نو بالات کی کسون وی ناپویا کسون وی کمپیوټر کسون نه وی خاطه خطرات د مرز یو ته دوکنه کبه ایس یو چار دو ش کمپیوټر کسونی کو ش ایکسپیرینس کسونی کو ش نالج ولا کسونی کو خاطه به خطرات هم رقم دو چې میشتوس تا کسونه پاته ولګي چې هغه مطابق به میشتوس دای غاکوي کنه لکه د ریسک پروفایلینګ و دغه مطابق کی evaluate the effectiveness of current controls evaluate the effectiveness of current controls چې کی موجوده کنټرولز میجرز دی پابنده چې کی موجوده کنټرول میجرز دي هغه میشتوس هغه جانچ پړتال وکي هغه چیک اینڈ بیلنس وکي identify other protection measures
that are required to control the risk to an acceptable level. او دغه نه علاوه یو خو مشترکه موجوده دي یو هغه نه علاوه نور کیم داسې کنټرول میجرز دي چې میشتوس ریسک acceptable level ته پرکامه کی چې هغه میشتوس په امپلیمنٹ کې او ریسک مزید نور ارکامه کی چې acceptable level ته روشي. Support the employer for personal protection in complying with legal law. د امپلایر د ارګنایزیشن د کمپنۍ دا مطلب چې هغه سپورټ کړل د کسونه بچ کولو پلس چې کیم قوانین دی پابند عمل کړل کی ریسک اسسمنت یو کرایټیریا یو دغه دو چې دغه چې کیم ابجیکټیوز دي لکه یو مقصد دا هدای چې د میشتوز د امپلایر دا مدد وکي چې کیم قانون دی ورکرز کیم رائټس دي پابند عمل وشي دیتا کیم حقوق دي پابند عمل وشي لیگل چې کیم کمپلاینس دي پابند دی عمل وشي او پرسنل پروټیکشن وشي کسون ته سوي مطلب چې پروټیکشن وشي د کسونه. ریکارډ د فایندینګ اف ریسک اسسمنت چې کیم د ریسک اسسمنت فایندینګز دي دا مثال چې ریکارډ کوي ویلي کوي در سره بی اپروپریټ ټو د نیچر اف د ورک او دا چې کیم د چار ولا چې کیم نیچر دی هغه مطابق په چار دی والے ډیټ او پابند ډیټ والی کې چې دغه ټمپرا دا والډ دي دغه ورسې بیا همیشه دغه څه شي کې ریویو وکي کنه پیریاډیک ریویو وکي دا خالی کرایټیریا دو د سیوټیبل انسفیشنٹ ریسک اسسمنٹ د پورا اس ریسک اسسمنٹ سرانګي کې هغه د ریسک اسسمنٹ 15 غادي سټیپس دي ریسک اسسمنٹ ولا فرست سټیپ چې دا کنه آئیډینټیفای هازارډز چې کیم پاغه چار کې هازارډز دي هغه معلومول چې میشتوس عملیم کی په دوم سټیپ کې هو مایټ بی هارمډ اکا سون معلوم کې چې کیم ته نقصان و نه رسیدای شي د هازارډ نه دغه هازارډ چې چاته نقصان رسولای شي څه ماته چې هغه چار کیم کا سون کو خوغه ته نقصان رسولای شي چې څوک یې کو څوک پکې انوال دي هغه سون میشتوس معلوم کی هغه کا سون معلومواله مخه مو فائدہ تا وشله چې دادو چې میشتوس ته دا پاته ولګي چې دا کمپیوټر کا سون دي کنه دي کمپیوټر کا سون ویله چې کاغه نو بالات کی کسون وی ینګ کسون وی خو دامره نقصان دی تاسو تر سي دامره ریسک لیول زیاتوي پروبابیلیټي دامره زیاتوي لایکلیهود دامره زیاتوي کاغه کمپیټنټ کسون وی ایکسپیرینس کسون وی ټرین کسون وی سکیلډ پرسن وی نو دامره پروبابیلیټي ها کموي کنه لکه مخکې می مثال نظر کو چې اس مثال د ریسک په برکه از دورا یو غادای تور جواتای پخې تقریبا 500 وولټ چې د بجلی دو یس چې کیما ریزلټ دغه موده پر وړي کې شن کې پر یو شاید ویل چې دا دمر های وولټیج دی کوم ته هم ولګي د فټالیټي چانس دی تقریبا 100% کا ځای وسو وړي کې شن کې ته خو پروبابیلیټي مختلفه دو ویل چې عزت یا ز مثال می چیوریا مته چې پاته ولای چې په دغه دا 500 وولټ بجلی دو زنجدنه ورسا وړي کن کشن کې د څه پته لري خو ګډ ګرځي اخه نسی په مخ ورسی نسی نو د یغ 90 بلکې 99% چانس دی او د مو 10% هم نه دی نو دا مقصد دی چې دا کسون کیم کسون چې هغه ته دا نقصان رسیدل شي ایوالویټ ریسکس ان ایگزیسټینګ کنټرول میجرز چې کیما ریسک تو هغه ایوالویټ کول او چې کیم ایگزیسټینګ کنټرول میجرز دی په دې باندې امپلیمنٹ کول په درم سټیپ کو میشتوس دا ان په وال سټیپ کې هازارډ معلوموي په دوم سټیپ کې کسون معلوموي چې چاته نقصان وي په درم سټیپ کې چې کیم ریسک تو په باندې کنټرول میجر او په سالورم سټیپ کې ریکارډ سیګنیفیکانت فایندینګز چې میشتوس کیم فایندینګز وکي کیم هغه ریکارډ کول دا په سالورم سټیپ کې او په پنځم سټیپ کې ریویو د ریسک اسسمنت د ریسک اسسمنت ریویو کول اډیټ نو دا د ریسک اسسمنت 15 سټیپس دي اول سټیپ کې تشهدي آئیډینټیفای هازارډ نمبر 2 who might be harmed number 3 evaluate risks in existing control measures number 4 record significant findings number 5 review the risk assessment مخه ویا کا باسтай hazards identification method کسا ایس یو د سلش کی په ایکسپلینیشن د ترسی کنه اول رغله میشتوس پر ریسک اسسمنت کې څه شوی آئیډینټیفای د هازارډ
Identify the hazard. اول step the risk assessment دا ده. یسو hazard څنګه identify کوي کیمه طریقه کار دو څنګه مشتو hazard معلوموي. inspection دی بیا به inspection ولا چې کیم قسمونه دي تاسو ته بیان شوی دي په تفصیل سره ان شاء الله په نورې ویډیو کې تاسو بیا کتلای شئ کنه. نو یسو دلته چې بیا inspection زغه غاته لور چې کیم ټایپس دي inspection ولا کنه بیا ډیر بیا ویشي دغه وجه نه ځای چې تاسو خره په نورې کې دوباره بیا کتای شئ کچره تاسو ذهن ډیټا وتلی وي. نمبر 2 ټاسک انالیسس. ټاسک انالیسس مخه سره روندي په غالبا په د پسې د بل سلاید کړه کا پاسه بل سلاید ده په دا کې روندي. او دریم چې کوم د hazard عمل طریقاتو legislation دی لکه کوم قوانین چې دي کنه قانون دی د ملک چې کوم قانون دی ته سټډي کې او ته هیلپ درکوي چې را از دا کا مثال درته وی کنه از د ځنه ممالک داسي چې هغه 21 ایئرز کې یا مثال غا کې لکه 21 ایئرز کې دی الاوډ کوي چاره ده پورا وستا وړه کا سن پانا کام کا سن استعمالوي خدا خو دغه قوانین خلاف ورزي نشوله او چې څومره کم عمر وي او دمره ان میچور وي اخته خطر هم دمره زیاته وي. مینوفیکچررز انفارمیشن کیم اکوپمنٹ کیم ټولز چې چا جوړ کړي دي اګه نه چې کیم معلومات آپ hazard identification کې تو تا ډیر زیات ماده درکوي چې کله ته وخت ویل چې اگر رولز ریګولیشن د توشوي او هغه ډیر بهترین په پی ایچ چې شاید جوړ کړی دی کنه لکه مثال ته یو اکوپمنٹ دغه اپریټینګ مینوال چې اپریټینګ مینوال کې چې کوم هدایات دي اچ ته ایسو تا وخت نو تو د hazard باندې عمل کې کافی لکه تو یو قسم ته سہولات ملاوي یو قسم ته تو سپورٹ ملاوي. نمبر 5 انسیډنٹ ډیټا نمیشتوس hazard باندې موایشي. Any question? Form of hazards. The hazards قسمونه physical hazard دي chemical hazard دي biological hazard دي ergonomical hazard دي psychology hazard دي. مشتو سره چې کوم د hazard قسمونه دي دا physical hazard شول physical hazard کې څه شرطي خود څه شي دی مثال سوي عبدالعزیزه hazard کیم دی hazard physical hazards physical hazard دغه دی لکه مثال چې لکه د مینوال هندلینګ شول مینوالي چې دا ټوټل مثال فزیکل hazard دي کنه نور چې کوم داسې مشتوس چارې لري کی کنه دا کیمیکل hazard چې کوم کیمیکل نه مشتوس تا hazard راسي کنه کیمیکل شو لکه مثال بنزین شوال یا اسبسټا شوال یا نور داسې شي نه دي کنه چې نه مشتوس تا کوم خطرات جوړیږي کنه کوم ګیسز دي ډینجرس ګیسز دي کنه لکه biological hazard شوال چې کوم لکه مشتوس دا بکټیریا وایرسز کنه دا یې کتب او ergonomical hazards کو مشتوس تا ergonomic مکه تو یو ډیفینیشن کړای و چې ergonomic تشتوي ergonomic دا ته وی چې خاص چار او په کیم انوایرنمنت کې چې دا چار کوي دغه په ماس کې چې کیم ریلیشنشپ تا اته ergonomic وی کنه نو ergonomical hazard شول psychological hazard شول کنه نو دا hazard چې دا د hazard مختلف قسمونه دي ان شاء الله نور بیا په تفصیل سره بیا هم یو خدا سمشتوس په تفصیل سره دا بیان کړی دي څنګه دوه مخه ویه کا باسтай اوکے thank you very much have a nice day